غرونو په سر ګرځا زوګې تګې نهر ګرځا ګریوان شلیدلې بهر ګرځا یدا مرور مرور ګرځا کمی رضا کړې د هندوي زوی بایما او زوی بایما د ایمان او د یقین خبرې وکم لاړ سم تورو ته د سپین خبرې وکم پما د ایمان او د یقین خبرې وکم لاړ سم تورو ته د سپین خبرې وکم پما هر ورځ الزام د کوپر لګي ځکه هر څومره د دین خبرې وکم ټوله شپه رنگین رنگین خوبونه وینم ټوله ورځ د یو نیازبین خبرې وکم ته زمانه رو بریتونو لتا ورکه زه به ستا په لونګین خبرې وکم بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مننه کوم دغه تنظیم د ملګرو ډیر ښایسته پروګرام یې را جوړ کړو تاسو ستړي شوي یئ زه په هر پروګرام کې وایم چې ماله خبرې نه راځي نو بس ډیره مننه ستاسو د ناستو ملګرو کوم او شعرونه درته وایم ناوخته دی تاسو هم ستړي شوي او موږ ته هم لار پرته ده شور مه کوئ بس شعرونه درته وایم او بیا به ځو ښه چا جام پلاس د میخانې سره تصویر وستی دی چا په احرام کې د کعبې سره تصویر وستی دی ګنهګار دواړه دي خو دغه سړی ډیر ګنهګار چا چې د پاک نبي روضې سره تصویر وستی دی خوا کې لیک و چې دا تا سره خوند نه کوي چا یو پښتون له د بستې سره تصویر وستی دی نظم درته یو زوړ وایم چې ما ته به کله کله مور یوه قیصه کوله او د قیسې سره به دا یوه ټپه کوله لمه یو تر بل زارېږئ دنیا د غم ټالی وهي ورانه بشینه زه لا ماشوم وم زما ذهن پې کار نه کو خو د قیسې د اورېدو نه مې انکار نه کو قیسه دې سر وخوري قیسه مې اډو یاده نه ده خو ټپه راته رایاده شوله د باران شپه راته رایاده شوله یو حادثه راته رایاده شوله چاوې نن بیا په پېښور کې دماکه شوې ده چاوې نن بیا په ښایستونو باندې اور پورې دی چاوې نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې دومره بېوسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وجني هم تا وجني هم ځان وجني بس انسانان لیوني شوي انسانان وجني دا چې په غیږ کې د اسمان لمنو اور نیولی دا جوړې بیا چا سرو تنکو ګلو ته لور نیولی ای بس دی خار پرې د روزګار پرې د حالات ښه نه دي ما درله کلي کې په خپل ګاونډ کې کور نیولی غزل درته وایم چې خان ته دې ډالۍ وي چې د اوسپنو د غرونو درمیان راغلی یم په منځ کې د سټک او د سندان راغلی یم د جنګه مې توبه ده او د جنګه توبه وکړه راوړی مې په سر درته قرآن راغلی یم او څو شعرونه به نور درته ووایم چې په یوله په دعا کې اسمان راونغښتو په سترګو کې شیبې شیبې باران راونغښتو چا ونه لیدو پټې راله راکه ویل دا خرڅ کا زما په زوړ رومال کې پیزوان راونغښتو چا ونه لیدو پټې راله راکه ویل دا خرڅ کا زما په زوړ رومال کې پیزوان راونغښتو د جیب نه مې خبر شو چې جنا صاحب پکې نشته نو درې سه یارانو رانه ځان راونغښتو د جیب نه مې خبر شو چې جنا صاحب پکې نشته نو درې سه یارانو رانه ځان راونغښتو زما دې دومره مینې ته یې ونه کتل لاړو یوې غلط فهمۍ رانه جانان راونغښتو زه هم د ده غوندې دی هم له ما په شان برباد دی زه هم له ده غوندې دی هم له ما په شان برباد دی ټوله نړۍ کې سیوا لر او بر افغان برباد دی زه هم د ده غوندې دی هم له ما په شان برباد دی ټوله نړۍ کې سیوا لر او بر افغان برباد دی امن تمام جهان له غواړم خو حساب دې وشي چې ډېر کشمیر برباد که ډېر وزیرستان برباد دی امن تمام جهان لغواړم خو حساب دی وشي چې ډېر کشمیر برباد که ډېر وزیرستان برباد دی استاد د محله سیلاب څنګ وکي په غره ورسم شي زما د سو ساس کی باران سره مکان برباد دی ستا د محله سیلاب څنګ وکي په غره ورسم شي زما د سو ساس کی باران سره مکان برباد دی
دی په غلا نه دی په ډاکه نه دی په قتل نه دی په دولت شته دی خو بدبخته په ایمان برباد دی دی په غلا نه دی په ډاکه نه دی په قتل نه دی په دولت شته دی خو بدبخته په ایمان برباد دی د یو چا عکس را سره ولیدو وی خندل یو ښکلي چغې کړې وې راشئ منیر جان برباد دی د یو چا عکس را سره ولیدو چغې یې کړې یو ښکلي چغې کړې چې راشئ منیر جان برباد دی بس دی که نه یو راته څه ووایه چې ووایم زما هم څو رقیبان دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي یا په ما ګران دي زه پې ګران یمه په ما ګرانه په ما ګران دي زه پې ګران یمه په ما ګرانه ستا غمونه مې یاران دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي او د پردو زړونو نه سمه خیال اخلي د پردو زړونو نه سمه خیال اخلي ښکلي بیا هم په مونږ ګران دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي ته بیخي د دوی په شانې مسلمانې ته بیخي د دوی په شانې مسلمانې دوی هم بلکل ستا په شان دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي دا یاران ندي ماران دي دا به یې وخوري دا یاران ندي ماران دي دا به یې وخوري و د منیر سره روان دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي بس دی زه د خپل زړه منمه زه د هیچا نه منم ته باچا خان نه منې زه جوزه تا نه منم که دنیا ما مني خو زه به دنیا ومنم که دنیا ما نه مني زه دا دنیا نه منم که مولا ما ته غوږ شو زه به مولا ته غوږ شم که مولا ما نه اوري زه دا مولا نه منم او که څه جایزه وي نو د سور کافر هم منم خو ناجایزه ګورې د خپل دادا نه منم نو بس دی که نه خدای مبخه دا سړي به څومره زوري اخر میلمه تر کوره پورې مزغلوي که نه وای درته پښتانه لر زنده‌باد پښتانه بر زنده‌باد د باچا خان د مخه ټول اشنغر زنده‌باد پښتانه لر زنده‌باد پښتانه بر زنده‌باد د باچا خان د مخه ټول اشنغر زنده‌باد رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړه لمر زنده‌باد د چا ښایست زنده‌باد د چا نظر زنده‌باد یا بنو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد د چا ښایست زنده‌باد د چا نظر زنده‌باد یا د بنو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد او ستا د نقاب لوګې زما صادر زنده‌باد ستا د نقاب لوګې زما صادر زنده‌باد شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده‌باد شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده‌باد دا وطن چا آزاد کا نه یو خبر زنده‌باد دا وطن چا آزاد کا نه یو خبر زنده‌باد قربانۍ ما ورکړې او د تش په سر زنده‌باد خبرانه خارو خوري ما به انتظار خوري ته د خاران رازې تا خود خامار خوري
یاره دوره زور مې نشته مې هغه ښه دی وخلې وار خطایې چې د زړه غلی نو باچایې یا چې په نصیب کې بد چایې او ته د سوات نه یې دروغ وایې نه دي رنګ سپین دی نه دې سترګې غټې دي نه او غټې دي نه په شړق باران دی خالي وران دی موسم حسن ته حیران دی نه یم نو لرې یم ارمان دی یا پلارې د نیم کلي دهقان دی لورې پڼې د غالګي پخپو کوي نه او پخپو کوي نه د لوړو غرونو په سر ګرځه زه وږی تږی نهر ګرځه ګریوان شلېدلی بهر ګرځه یا دا مرور مرور ګرځه کمی رضا کړې د هندوي زوی به یما او زوی به یما سور شال به یې په ځان پسې راښکه بابا لالاړه و چې پیر بابا لتلکه دیوانه بابا لالاړه چې پیر بابا لتلکه دیوانه بابا لالاړه څاروي درته دوه بنده وایم او بیا بس دی شور مه کوئ بس وایي درته شور مه کوئ زما خو زړه چې وي که تور مري که غنم رنګه ودا جنګه جولی نیسم چې بس دا جنګه جولی نیسم چې بس جنګ یو عذاب عذاب یو وبا ده امن طبیب طبیب مینا دوا ده علم طاقت طاقت په هرنا ده یا دلته د جنگ ولی وي زړونه د زنګ ولی وي ژوند د بدرنګ ولی وي و د اور بن شي دلته آسان به ژوند شي دلته زهر بقن شي دلته شنه به دا غرونه هم شي جوړ به ښارونه هم شي او راټول به زړونه والله هر بوټی به خوشبو کوي د لونګه دا جنګه جولی نسم چې بس دا جنګه جولی نسم چې بس والله هر بوټی او بوټی به لونګ شي ټوپک په ماته مات توره به زنګ شي دا دوه رنګي به په یو رنګ شي یوی به د مینې طلب چاته به نوي جلب وی به بیډه به ادب خار ته به زوبې یارې وایو به ښې سندرې خرڅله به وړو ګورګورې ماښام به کورله راځو څنګله به مورله راځو مسټنګ ټکورله لټپې به کوو د چترالي ستار پټنګه ودا جنګه زولی نسم چې بس